بخاری شریف کتاب الایمان کی وہ حدیث تھے، نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا اسلام بنیاد پر پنزو سیزون دے، پنزو سیزون کی یو کلمہ شہادت تے، دوے منز دے، دریم روجہ دا، سلورم زکات او پنزم حج دا بیت اللہ. دا صحابو دا پویولو دا پارا نبی علیہ السلام دا دی اسلام یو مثال ورکی دا خیمے سرا، لکه څنګه چې یو خیمه او د هغې پنځه ستنې وي، عام دا تمبوان چې موږ لګوو په خادو کې، نو د تمبو پنځه ستنې، یو ستنې د مینځ دي، د مینځ د ستنې نه بغیر دا تمبو نشي ودرېدی، او څلور ستنې د څلورو بوټونو وي، یو بوټ کې م ستنې په بله کې مې بله کې م بله کې م، که د دې تمبو د مینځ دا ستنې، نو دا تمبو او دا خیمه به بالکل نه درېږي، دا به لاندې غورځېږي، خو که د مینځ ستنې وي او د غاړو ستنې نه، نو تمبو به وي، غورځېږي به نه، خو ناقص به وي، نیمګړی به وي. کم ګوټ ته چې کومه ستنه نه وي، هغه ګوټ به ناقص وي، هغه ګوټ به نیمګړی وي. دارنګه د اسلام دا تمبو او خیمه دام پنځه ستنې دي، د مینځ ستن د دې کلمې شهادت ته، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله، یا اشهد ان محمدا رسول الله، دا د مینځ ستن د کدا ستنې کلمې شهادت، نو د اسلام کوټه او خیمه دا نشي پاتې کېدی، جوړې دي نشي. او که د ایمان او د اسلام د کوټې د مینځ دا ستن وي او د غاړو ستنې نه مونځ نه کوي، سړی روژه نه نیسي، حج نه کوي په فرض دی، زکات نه ورکوي په فرض دی، نو یاره د اسلام کوټه به خدا به ناقصې نیمګړې به وي. د مینځ دا کوټه نبی علیه السلام کلمې شهادت وګرځو. کلمې شهادت زما وروڼو دوه کلمې دي، یو کلمه ده د دې خبرې چې موږ وایو اشهد ان لا اله الا الله، او بل اشهد ان محمد رسول الله. په دې دوو کلمو کې زمون چې څومره بنیادی عقیدې دي ټولې پکې پرتې دي. نو دا مطلب نه دی چې سړی بس کوی چې الله یو دی، شریک نه لري، او نبی علیه السلام مې دومره ومنه چې د الله یو برگزیده پیغمبر دی، الله دنیا ته لیږلې دی، بس داسې نه ده. موږ چې وایو اشهد ان لا اله الا الله، دې کې ډېرې دنه خبرې پرتې دي. یو خبره پکې دا ده چې زه وایم الله یو دی، معبود برحق، بی د الله نه بل څوک نشته، نو یو خو مې د الله وجود ومنم چې الله شته. ډېر خلک د خدای وجود نه مني. دویم دا چې د الله یو دی، دو نه دی، په ذات کې م یو دی، دو خدایان نشتا، او په صفاتو کې م د الله تعالی وحدانیت او وحدت دی، چې د الله کوم ښکلي صفتونه دي دا د بل چا نشتا، او په کارونو کې چې الله کوم نظام چلی او کوم کارونه کوي، کوم نور راخیږي، کوم سپومه راخیږي، کوم ستوري پیدا کړي دي، کم باران کوي او کم زل طوفان راولي او زلزلې راولي، او د بوټو نظام چلی، د وچې نظام چلی، د دریابونو چلی، داسې بل څوک نشي چلولی. په ذات کې او په صفتونو کې او په کارونو کې ټولو کې الله یک تنها یو دی، دیکې د خدای برابر او مثل څوک نشته، او نه الله په خپل کار چلولو کې بل چاته محتاج دی، چاته محتاج هم نه دی. الله دې معبود و منه که ده عبادت لایق سره پا اللہ ده گوری بل سکنه ده دام پا کرا اللہ اللہ ده ده دیر لوی طاقت خاوندو منم ده که معبود اغا سوکی چه اغا ده طاقت خاوندی سر اغا چا تا خلق لگی چه اغا ده لوی طاقت خاوند منی ده اللہ لوی قدرت و طاقت ده ممنم او ده اللہ لوی علم ده ممنم سر خلق اغا چا تا خکتا کی که ده ده یقینی که ده ما ده شر نبج کولی شی او مال خیر را رسولی شی، نو دا اغا ذاتی چه اغا دا انسان پا شر و پا خیر پویگی، علم دیو مانا، قدرت دیو لاؤ مانا،
وجود دی ولو مانا جن دی ولو مانا چ اللہ حیاتم لری جندم منی او ارادہ دیو من لچے دی پخپل ارادہ مارانی ویم شی داد اللہ صفتو ندی او ری دل دیم ولو منل زکر چی دما معبود دیو دور تا چگی وام خود ما خبر او ری لی دل دیم ولو منل چی اللہ ما وینی مخلوق وینی هم ولی زکر چی دا عبادت کوم مانینی دما دا عبادت سا پیدا شوا چی دما خبر نو ری دما دا عبادت سا پیدا شوا چی پا میں علم نشتا پویا نشتا دما دا عبادت سا پیدا شوا علم امشتا و ری دلم کئی لی دلم کئی او چی پا میں طاقت نینو سکار میرے چی سر و تا پزمکا لگوم نا طاقت قدرت دی ولو مانا او دا ارادی خاون دی که ارادی نی دی او کار نو بیا دما کار سر چی سرو نخکتا کم چگی ورطوام نو اراده دی مولو منلا قدرت او طاقت دی مولو منو او ذات دی مولو منو دا طول اقیدی پا دی کرا دی دما کی مشرکانو بازی نمانلی اغی دا مطلب نو چی دو خدایان دی دا نشتا پا مخدز مکا دا سی او ولغن دی دلک که چی تی ایبا و مستقل پا دی اسو کم ندی قائل تی خدایان دو دی نیم خدای خدای چلی او نیم بل سوک چلی لو کان فیهما آلہتن الا اللہ لفسدتا اللہ وی کپا مخدد پا دی زمک آسمانونو کی دخ دو خدایان وی لوگوی هنگاما با جوڑا وی فساد برا غلی وی یو خدای با وی دا نور در آخی جوما بل بوی زیر آخی جوم لوی مصیبت بجور شو یو خدای بوی دا بسی که کنه تا دو نموده دا مشرق مرو خی جو و سی ما تا پری زیر دی بل طرف مر آخی جوم دا بوی نزی داسی زداسی لوی هنگامه بجوله و یو بوی زدی پلان کل زوی ورکوم بل بوی نا لوی ولی ورکوم نون پا یو وقت که نزوی پی یو پیدا کی دیشی دوال نشی پیدا کی دی پساد بجوڑو مصیبت بجوڑو دینا اللہ وی که دو خدایان خو بالکل نشتا خدا مکیه دا مشرکانو دا خو آغا زمنی ور تا بیانی اللہ چه اللہ یو دی گوری شریک نلری خدا مکیه مشرکانو بسوی اغینا بچری تپوسو که لئن سألتهم من خلق السماوات والارد دا اسمان ازمکا چا پیدا کلی دی اغی بسوی لیقولن اللہ دا اللہ پیدا کلی دی گورا اللہ غیم منا که دا تا پوس برتے ہو کہو من نزل من السماء ماء اسمان ندا باران سوک کئی اغیب بیاوی اللہ کئی که دا تا پوس برتے ہو کہو چی دا من دا قادر مطلق ذات سوک تے بیاوی چی اللہ دے خنو دی بوتانو تاوری سجدے کوئے کیر کلا باران اللہ کئی مخلوق اللہ پیدا کئی اسمان زمکا اللہ پیدا کری دی نو دی مورتو تاو دی بوتانو تاوری سجدے کوئے نو قرآن کے اللہ وی زینوے اللہ سوئی ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ زلفا دیتا من زکا سجدے کو دادا خدے دا نیازبینو دانچی دی دادا خدے دا نیازبینو دا پیغمبرانو دا غی دا بچو زمون دا نیکانو صالحانو نقشی و بوتان دی نو چی دیتاو کو نو پدی با من اللہ تا بم دوی نزدی کی دا با زمون سفارشیان جوڑی گی دا قیامت پرز نمون با خودی تنیز دے کئی او اللہ دا باد و باران مالک دے او دا لگ اختیاری دے یو لور کرے دے دا بچو مالک اللہ دے او دا پوٹینے گن دے اختیاری دے بل لور کرے دے او دا صحت او دا مرض لرکولو مالک اللہ دے او دا لگ اختیاری دے بل لور کرے دے پا دقی با نغی مشرکانو ملا وجہ نو نا چگرنی اسمان یو پیدا کرد از بقبل پیدا کرد دادا اگوی سوچو اگوی بشرک فی صفات و تاوی اللہ تعالی چه کم خاص صفتون دی غی بندل منل او زمون دا قیدر چه اللہ کم خاص صفتون دی دا صرف دا اللہ دی دادا بندل نشکے دی نا خدای کارون چا تسپار لی دی دا خو پرشتو تا حکمی گرش دا سوکے پخپل ام اللہ کولی شی خو مختار نرے پرشتے سر اخپل اختیار نیسے چه ترسو اللہ و تندی ویلی چه دا سوکا اختیار نشتا لکہ زمون کی سنگ دے بادشاہن و وزیران دے اختیار ورکی کتا دس ختم کوا و دام کوا و دام کوا و دام کوا اور پورا دا عرصن خبردار دی دا سے نشتا فرشتے مثال دا اللہ پا در کے دا سے دے کہ بس حکموں کی ورشاہ کا کارو کا مکاوا او کا دا آگا تا پتہ نشتا جی پلان کی بکل پیدا کی گی و کل بمری دا پتہ نشتا جی باران بکل کی گی و کل ببندی گی دینا اللہ خبردار اللہ فرشتو کارونو تا محتاج نرے و بعض نظام دا فرشتو پا ذریعے کے و انسان خو مکلف تے دا اللہ پا احکاماتو دل خو جنتو دوزخ دی اللہ مقرر کری دی دے خو اللہ تا سرنگون دے عبادت بکئی دے دا خودے پا کار کے نشی شرکے دے دا کلمہ شہادت دا میانستن دا
دویم ور پسی سے ٹکے دے دویم محمد اشہد ان محمد رسول اللہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے دیکھے یو خبرنا دیر خبر پکرا لے رسول ستا وی اللہ مونگ لپارا لے گلے دے کہ مونگ تا صراط مستقیم و خی اگا صراط مستقیم اہدنا صراط والمستقیم اللہ ما تنے غلار او خایا تنے غلار دا پر اللہ پیغمبر او غل کتاب ورکا ذالک الکتاب لارے بفی غدل للمتقین دا تا تنے غلار دا او دے بدن تیزات مستقیم خی او دے بدن متقی بیا جوڑی لوی مرتبہ بحاصلی گی نو پیغمبر علیہ السلام دا اللہ مبارک استاد شو نو استاد ستا ہوئی پیغام رسائی کنا رسائی نو آغا منتویلی چی منس کوا دام پکر آلہ آغا منتوی او دس کوا منزنا مخ کے اغوی زکاة ورکو چه مال دارے اغوی حج کوا سی قرآن کرا لا الفاظ منترسی او سر پیغمبر علیہ السلام پلا وحدا زکاة ورکوا او سر پیغمبر ما او در طول مخلوق دا پارا پیغمبر وما ارسلناکا الا کافتا للناس یوازی دا عربو دا پارنا یوازی دا اغیصا دے دا پارنا کارب دیو کاجم دیو چی تر قیامت پوری سمر مخلوق تے دا طولو پیغمبر دا طولو دا پارا زی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک خبر دا یہودیان دو کسانو پا مدینہ شریفہ کے اگا یو بلتا وی وی لکا دی پیغمبر نمبوزا کنا از حب بنا الہاز النبی دی پیغمبر نمبوزا کنا سا خبر وصلو کو دی براتل کل بے تپوسو نکل کل بے پیغمبر علیہ السلام تنگو بے زائے تپوسو نکل اخو دے کتاب خواندانو اذهب بنا الہ حضر نبی دے پیغمبر رنہ بوزے چھے مونگ دے سا تپوسو نکل ابلور توی ملدہ نبی نبی ٹکے مو آیا نبی نبی مو آیا اسنا اذا آغا مخکی موتا ہوا ہوئی جیتا پیغمبر نو لکان لہو اربعات و اعیون لیر بخوشحالش خوشحالو یہ نا دا تکی مو آیا دے سر خلما بلا دوا رال النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پتہ میری شریف کی حدیث تھی کہ پیغمبر علیہ السلام لرال نو ددوی او نہا خبر وی تھی دا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ نازل کرے وی دا غیتا پوسے تے وکا فسألوه عن تسع آیات بینات دا غیتا پوسے وکا دا غینا ہو خبر نو پیغمبر علیہ السلام وطا غنہ خبر توریز بیان کرے دا یوا دا دوی مدا دری مدا سلورا ما پینزم شپگم وما تما نهما و تا بیان کل نو چی بیان کل پیغمبر علیہ السلام و تا دا طول خبری اگی فورا نوی چی دا طول خبری ور تا بیان کلی اگی سوی یا رجی من خدا خبر منو کتا دا خدا پیغمبری او زر فقبلا یداه و فقبلا یدیه و رجلیه زر فورا دا پیغمبر علیہ السلام لاسونو خپی خکل کلل خپی او لاسونو والا خکل کلل جی بس مون اومن لخا تا چی کمی خبری مون لجواب راکو اوم دا خبری دا مون پا کتاب کے پا تورات کے اوپ دا مون پا کتابونو کشتا یہ را ٹکے ٹک سم سڑی برابر حضور پاک و دا زوی او تاوی بیا کلمه شادت ولی نوانے زما تابع کیے گئے ولی نا ولی زما تابع داری نا کوئے گولا دینا پتاو لگی دا کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت منل صرف جب سر تعلق نلری اغیر نا پس دا پیغمبر تابیداری ضروری دا پوراں تے نبی علیہ السلام تا پوس کئی کہ تاسو بیا زمان تابع کئی گئے والے نا ناغی و تے غلط خبر اکلا یا روی داود علیہ السلام دا مون پنی کنو کہ پیغمبر تیر شویرے اگر دا خدا اینا سوال کرے کہ اللہ زمان پا اولاد کی پیغمبر راوانا اگر ندر آغیل راضی با انا دیرا دیرا داغی با او چه اغرا شی کنا نو اغا نمون یریگو که مون ستا تابیداریو که نمرم نکی جاتا ایو جوالی بل پیغمبر سرت لے دم انتظارم والی نکاو درو خبر اکنا نو چه سمر پیغمبران تیر شویری تر دا آدم علیہ السلام نوالا دا عیسیٰ علیہ السلام پوری نو قرآن وی قرآن خود دروغ نوی رشتی آراتا وی وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ حضرت آدم علیہ السلام نو عیسیٰ علیہ السلام پوری چھو سمر پیغمبران تیر چھوی ار یون خدا دا وعدا غشتی دا سر وی طالب کتاب در کون یا خپلی آدھا بل پیغمبر او طالب حکمت او پیغمبری در کون
خو چې دا مې درکړه که د آخرې زمانې پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ستا وخت کې راغی بالفرض که ستا وخت کې راغی نو ګورې په هغه به ایمان هم راوړی او د هغه تصدیق به هم کوي شاګردي به یې کوي هغه به مدد کوي او په هغه به ایمان هم راوړی دا د هر پیغمبر نه خدای اخیستې ده خصوصا حضرت عیسی علیه السلام ومصدقا برسول یأتی من بعد اسمه احمد مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد زمانه پس به بل پیغمبر راځي د هغه نوم به احمدي د حضور پاک دوه نومونه دي محمد او احمد پخوانه را روانه خبره ده دا خبره ورته دروغ وکړه نو د نبی علیه السلام منل څه ته وایي د پیغمبر علیه السلام تابعداري بس چې د هغه تابعداري وکړي اخي خوي اشهد انك نبي انك نبي من قويك وجدت پیغمبر او لا تخبي ولا اخبر قل فجوي اشهد انك نبي خو خبر خلاص شو بیا من نبي عليه السلام وتي ولي ما تابداري نه کوي وي دا پیغمبر نه يري ګو زمو اولاد کې او ګرا روان پتا ولګي دا چې आवाज د خلي شهادت نه دي دړه نه منل دړه نه چې بنده منل او کی او بیا د نبي كريم صلى الله عليه وسلم تابداري قسم دې د دې دواړو کلمو دا د ټولو عقایدو نه ډکې دي د ټولو عقایدو نه پیغمبر علیه السلام زموږ رسول دی او اخیری دی بل به نه راځي او د الله احکامات چې څومره امت ته برسئ موږ به د احکاماتو تابعداري کوو او د قبر عذاب شته ګوره دا پکې ټول لالل زه به منم او تله ده میزان شته زه منم هغه وایي پل شته سفرات زه منم او جنت دوزخ شته زه به منم اغه وی اخرت شتا زه به منم اغه وی نیکان به جنت ته دی بدن به دوزخ ته دی زه به منم اغه وی د زن کدن تکلیف او خوشحالی شتا دا ټول به منم او مرگ شتا دا به منم کو کله کی یوم نه منی نو بیا تا پیغمبر په حیثیت د استاد یو د پیغمبر یو نه منم او دا ډیر زور دی په دې کلمه کې زمارو لګنه ډیر زور څونه زور دی پکې حضرت وحشی رضی الله عنه اغا انسان دی چې د پیغمبر علیه السلام مبارک ترې وجلې دی حضرت حمزه او څنګه یې وجلې دی داسې طریقه یې ورسره کړې ده چې د هغه د بیان نه ده چې ویې وجه نو سینه یې ولوشلوله پوزه یې ترې پرې کړه سترګې روزې شونډې زړه اینه یې ترې وویستل او چې چا لمسولې هغې ښځې له دا عرصه ورکړل هغې په کې تار واچو امیر یې کړل او په غاله کې یې واچول او ګډېده به چې حضور پاک خپل مبارک تره ته وکتل او سینې ته وکتل قیمه قیمه پروت و لکه څاروی چې سړی الال کی او په پوزه کې د پاسه ټوټې ټوټې پروت وي غوښې یې ټوکړې ټوکړې پرتې وې نو نبی علیه السلام ډېر زیات پریشانه شو زړه مې غواړي زړه مې غواړي چې دې هم دقسې پرېږده به چې دا حیوانات او مارغان باشي او زما د تره دا غوښې وخوري چې د قیامت پر ورځ نور خلک د قبرونو نه پاسي او زما تره د هغه غوښې د حیواناتو د راوالوځي او دې ته جوړ شي خو که داسې کوم نو بیا به خلک خپل مړي نه خاښي دونه پرې خپه اقه وحشي راځي وي طائف ته لاړم وتښتېدم وی دا غدین خلق دل نبی علیہ السلام لا استازی تلل دا قوم نو ایماوی چه پیغمبر علیہ السلام خو استازی تا چنوی نو دم دا استازی پشکل لارا وی چه مخامخ ورطا که ناستم او زیولی دم دا خوی پیجندم دا مکی سالیو دا مکی او نبی علیہ السلام مکا کی پاتی لی نو ما تیوی آن تا وحشیون علک تا وحشی ماوی نعم او دا وحشی آن تا قتلت هم حمزه حمزه تاوجلی دی توجلی دی ما وی قد کان من الامر ما بلغتا چه ستا تا رسیده لی دی سیب تک دی دا نوی چه او ما وجلی دی دا خو غطا دوار تیا دا دا روغم نویم چه ما ندی وجلی اللہ چه تا تسین خبر رسیده لی دی دا تک دی وی طاقت لری اتستتیو ان تغیب وجه که عنی طاقت لری چه دا مخ مانا غایب که تا تا گورم خپل تر مخ را تیادی گی ستا پوزه تا گورم دا اغا پر اکل پوزه یادیگی ستا سترگو تا گورم دا اغا اخکل سترگ یادیگی ستا شندو تا گورم دا اغا اغا پر اکل شند یادیگی ستا سینی تا گورم دا اغا اغا چیری سینه یادیگی دا تا قتل ری انتو غیب عنا وجه کا که دا مخمون بل طرف تکی ماوی او سنگ را گلی مسلمانیگم کلیم شادت ویم دیر لوی جرم میکلی دی
اللہ رسول مخد زمکا پا کائناتو کے دمر ظلم بچا نہیں کرے ما کرے دے و کلمہ شہادت پہ قبول بشی کنا او بالکل کلمہ شہادت پہ الاسلام یهدم ما کان قبلکا ارصدتا معاف کی دون دا کلمہ دو کلمہ شہادت پہ ویلام جہاد لگو دا او میں دے بدل بخلاصو ما دے بدل بخلاصو نو بدل میں والا خلاص کا یو لے کافرو مسلمت الکذاب دا پیغمبر دعوے کرے وا پیغمبر دعوے چی سوکو گیا گیا پیغمبر کا دشمنی پیغمبر سارے پجامہ کی دان وردن نکا دا پیغمبر دعوے کرے وا نو پی ورلم او امت نیزا باندی چی پکم بی حضرت حمزہ وجلو پاک نیزا میں غم مسلمت الکذاب اویشتا او مردار میکا ما ویزا چی کافرون پا مسلمانانو کی میں غد مسلمان وجلو او چی مسلمان کنو پا کافرو کی میں غد کافر ملکا بدل میں خلاص دا دومرا دا کلمه شهادت زور دومرا که دا وحشی اغار سپی ماف شو خطا زکا خو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل تا ابو طالب تا دا مرک پا وقت که وی ورلراغ ابو طالب هم لاسته او حضور پا او سر ابو جهل او میو دا کافران تا گیر جا پیر ناستی دا که ابو طالب دا یو قوم مشر ده او دا بنو هاشم غند قوم دا حضور پاک قوم پٹولو کی اچت قومو تاغی مشر دی خلق پہ لحاظ کاؤ نبی علیہ السلام تی کاکا یو کلمہ دا تخیمہ اغوان یو تکی دا تمہیں یو تکی دا تمہیں کاکا جی اغوان یو تکی دا تمہیں یو تکی دا نغوالم وی رو راری یو تکی دا نغوالی وی او وی وایا دا ہو پتے نئے خبر دا وی دا تکی دا نگوارم چی دا ہوا چی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبده و رسوله دا غا دا نگوارم اور نبو جہل وی خواہ دے وقتی دا پلان نکے دین پرے دے روارا نا یرے گے اور تسوائی وی روارا کہ دا قوم دا ملامت یا خبر پکے نوی نو ما بستاستر گیا خی کرے وی ما بتا خوشحالا کرے وی دا کلیبا ممیں بیدے وی خوز بخالا کوئی چی اخیر وقتی وہ یاری دا روارو مرگرے شو دا دی ملامت یا نیاری کیوں اے کاکا جی او آیا نور زب پویشا اللہ پویشا جگلے با کوما با سونا با کوما اللہ سر سو جن نیچی کولے محاجات حجت بازی اللہ سر فریاد با کوم دما کار دے خدا کلیمہ ہوا ہے کدا دے انہوں میں گو ریس تشم کولے ایس فیدہ نشم در رسول بل سنکی گی آگا غریب پا قسمت کے نوانو اخیرہ کیوئے دا پلان نکا پا دین برمو ساتے ہوا دل دومرہ نبی علیہ السلام مبارک خپاو ویزا بطالہ اگے پوری دا خدای پا دربار کے بخن اغوالم جیزا خدای نمانے کرے اگے پوری بدل بخن اغوالم نو اللہ آیت نازل کا ما کان لنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا پیغمبر یا مسلمان با کافر لا مشرک لا بخنا نغواری کنیز دی رشتہ دار دے والے نہ دے دی نیز دی رشتہ دارم دے وہ کافر لا بخنا نغواری مشرک لا بخنا نغواری علماء ہوئی کہ کافر لا چا بخنا غوارا پلار تر رور تربور کافر مر دے اور تو خدای تے او بخی نو تم پہ کافر شوئے اگر بخلی کی گی ننو تا دا خدای قرآن و نس غلط او مانا تا غلط او مانا نبخلی کی گی مکہ مکرمہ کے ناس تو ماں یہ نوجوانہ لکھو مانا خلق و اکثر دا مسئلو تا پوسو نکون اگا لکھو ماں پوئیشو دیسے دیت نوجوانو ریل خوبصورت آلکو بلکل دا سے تقریبا وہ بدا سے دا 18-20 سال عمر کے باپ مانا عربے کے تا پوس شورو کب مانا تو اترے کم دے ماوی زدہ پاکستان ہے ویلتے سکے میں بسلتا یہ دینی مدرسہ دو ایکی لگیا یوں رکانو تعلیمانو تر دین سبق خیمہ ما تا ایدھا پوشو مچی دی خلقو تانا دا مسائلو تا پوسو نکول میں تدہ کم دے ویدھا دا انگلین دا برطانیی میں دل تحج لرا غلی ویو نو وی جلل نو مائی دا عربی دے کم زیز دا کردی دا وی ال تا دینی مدرسہ دا اسلامیک سنٹر بات دی وی وی پاگے کی میں تعلیبی کم علم زدہ کم سبق زدہ کم فاغے کی لعربی میل تزدہ کرے اچھا جب ہم انگریزی دے انگلیش تھے ماں تاوی چھے تان اس دل تلی خلق ہوئے چھے دعا اوکنو تا دعا اوکلا ناغا دعا کی دے مور او پلار یاد تل
خلق دعا کہیں مور و پلار یادی کن اللہم اغفر لی ولی والدی اللہم اغفر لنا ولی والدینا منگ و بخی دم مور پلار و بخی نو تاوس دلتا پا دعا کے مور پلار یاد کل نو مارے لو افسوسو پا وی جلال میں ولی ما تے دم پلار کافر مردے عیسائی مردے کافر او مور میں کافر ادا وی شلالے مکہ ما ایمان روڑو ہم کافر ادا نوزه چې تا خلک وی مور پلار می و بخی نو مال جلا راشید دا تک نشم ویری چې خدای مور و پلار می و بخی ولی دا نشم ویری وی جلال دا دا کلمه طاقت اغی سر نشتا مور و پلار سر او چې زم خدای دا ما مور و بخی دا ما پلار و بخی نو دا پی پخر کم و لام وی که مور و پلار لدعا غوانا دا ولی دا که دا ما مور و پلار سر دا کلمه طاقت پروت ته دیر لوی زور دی پا کلمه شهادت کی دیر لوی طاقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قیامت پرد بیو صلی اللہ پا دربار کرا مخش حساب کتاب بشورو شی سختر وزدن افسانه ندا عائشہ صدیقہ فرمائی کہ نبی علیہ السلام او فرمائل کہ چا سرم حساب کتاب شو نو حلاکت تباشو من حوسب عزبا بخاری شریف کی حدیث تے چا سرم کی حساب کتابو شو غرق شو تباشو عائشہ بی بی خوخیارا وا او توی دا اللہ رسول قرآن شریف کی خواہ اللہ فرمائی کہ سوف یحاسب حسابا یسیرا کہ چا سرم اللہ حساب کی و آسان بکی دیر حساب نو چی آسان کی خدا غرقی دل ندی کرن یا سر با سانی نو غرق سنگا شو تا سو خواه چی حسابو شو غرق شو وی عائشه دا سه ندا دا آسان حساب که ده ذالک العرض دا خدا سه مثال ده که یو ماشوم تا پلاروی اے بچه روانه ده کرده خدا شبه دنگا کرت دا مافی کی شاگر تا استاد وی غلطی خوده کرده خدا لنکه گا اما خیلی نمی خواشا کرت دا دقا سه با اللہ بازی بندگانو سر حساب با نکی حساب یسیر دا مانا اے ملا غلطے خو دیکھو لے دوکہ بازیا خو دیکھو لے دا چل خو دیکھو خدا لیش دی جنت تا مڈے ہو ولیکن من نوقش حلکا کچا سر پوری ساتھ کتاب شورو شو وائے دمر دی عمرو دا بلوغ نفس شپیتا کالو سون منزون در باندے پردو سمر دی کردی دی او سنگ دی کردی دی زکاة سون پردو سون دی ور کردی دی حج پردو ولی دی ندی کردی روجہ فرض ہو والی دینا دا کلی گناہ میں منے کلی والی دا گناہ کلی دا چی دائی ساتھ کتاب شورو شو پورا لکسین کی یو دوست دوست سر حساب کتاب کئی یا شریکوال دا شریکوال سر حساب کتاب کئی یا روڑ دا پلار پا میراس کے بل روڑ سر حساب کتاب کئی کدا کسا شورو گا تباہی دا بیا دا اللہ دا نعمتون شکریہ ممکم زیادہ کولیش دا سمدے کدا خودے دا یو نعمت شکر ادا کی نور خبر خلا رستو دی مونگ دا خدای دا ایمان چرا کردی دا دین عمد شکر نشوی دا کولی چرا کمی روغ استرگی را کردی دا کل مخ او عزت را کردی و جند را کردی واللہ کردی یو اختتی دا مونگ پا دا مخ و پا دا سر ولار دی کردی شکری آدھا حالا برا تا پتاو لگی چرا دا وجود دینا جول چی یو گردہ پسو پیسو بی آخلی یو استرگی پسی سونا مند ترڑی وی یو اینا دی معمولی گوندی خراب شی استنی دا تولی کی یا گولی تولی کی پلکون رو کولا بی علاج کے او کیو دا دلا پریشن دا تولی کی پاگی پلکون رو پی لگی دا خدای نعمت قدر با دقل تکوئی گی بی مونتا خدای دا نعمتو ناسی مکتب
سوک یو سړی بی داغه گناهونه دی او داغه نیکی دی، یو کم سل دفتره د گناه دی، یو کم سل یو دفتر د نیکو، دا یو کم سل دفتره سونه دی وی چې دا یو دفتر را خلاص کې او کولوی کې نو دومره گناهونه دی که دا زمکه اسمانونه پیدا کیگی. یو دونه دی نو چې یو کم سلی ابا سونه دا با یو چابلی کی واچه او دا یو دفتر بولا دا نیکو پا دی بل چابلی کی واچه نو چه او تلیلی شی نو نیکی بس پکی شی او بده درمی شی دمان دی باوازو شی چه دا دی دوزخ تراوان کی حال تاکی خوبیا زمنی و سپلیمنت ریمتیان نیشتا دی بچه ناکام شو دوزخ او چه کامیام شو جنت اللہ دی جنت تبوزی اعلان بوشی دا جنت دوزخ تراوان کی دی با دوزخ تراوان کی رب العالمین نسپت ندی خود دا دی کلمه زور خی اللہ با فرشتو تاوازو کی دا بندو در وی او بید رئی چی وید رئی آیا بندہ دا کاغذ والا یو پوٹے گندے نیکی دی و ممسروا ادا نپت وپ وزن کی پاتی شوی دا ورکا فرشتو لبیا ورشا کی دا دلبیو تلی دا پوٹے کاغذ چی دلور کی دی باوی رب ما هذه البطاقه دا پوٹے کاغذ پر کسی شیده ما هذه السجلات دا دمر دفترونو سر دا یو کم سل دفتر و مقابله کی پوٹے کاغذ دا سی شیده اللہ اس با بیا پا دی تل شل زر قامه کی پا ما چه غوالی کی گی چه پلان کرده دو زخت داری دا خو بیا شرم دی بس پری دوا دا پوٹے نا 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 لا ظلم علیه ظلم نشتنن بس دا دنیا بادشان ظلم کئی دلتا زب بادشان دلتا ظلم نشت واپس شو دی غریب با بیارا واپس شو ما یوسف ای بیا با علاقا دا گناه دفتر پا یو چابلی کیوا چای او دا پوٹینی کاغذ بطوز و فی کفت نخرا پا غبل کی باوا چای چی وی تلی اس نے که بدرنی شو گناه بس پکش او ما خوی پوٹی کاغذ دی کاغذ کی خوری لوی زور دی دا خدا ما نیکی درنیشو گناہ میں سپکا شوا سمرا بخوشا لی اللہ با فرشتی بیلانو کی چی دا سریب دی جدہ دوزخ پا دی جنت تروان شی سو خوشا لی خدا خوبی نم کسی چلو شو یا اللہ دا کاغذ شیده دا سری دا دی سر خدا ما غم نخلاص شم دوزخ نخلاص شم اور انو گوره دا قیامت روز دا دوزخ برا نیز دیش تا حساب کتاب دی مہنان تا را نزده بشی او چه اغا کم غرار کئی دوزخ او کم اغا غنده کئی دا محشر والا بوده پا دا خپل استر بگوه دا سیوارا خبره نده دا دوزخ بخالی غرغنده ام نوی اللہ تا مصاده یوم نقول لجهنم هل امتلأت دک شوی دک شوی اللہ باواز والا ورکی دک شوی فیقول هل من مزید نرشتا دک نیما نرشتا او دیو دوزخی وجود بسونی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی غاخ بید وحود دا غروم ری دو درش دا وحود غرون یوزے کا دا فی خلشوا او چس ناس تا بے سونی ما بین مکہ تا وجود دا اتسل وی خمیلا که بے ناس تای ناسی والا خبر ندا دا دوزخ اور تیز چی دا خوند و سکی اللہ او اے شپگ میلا او نه میلا که بزان پس پا دوزخ که جه برا کهگی فرسخین او سلاست و فرسخا شپگ میلا او نه میلا که با جه برا کهگی او پا دا جه با بول دوزخیان خپیگ دی دیو بل پا جه با بخیگی سپیچی سنگ جه با بار رو بازی دیر سخت خطرناک مرحلی را روانه دی دا دنیا پا دی چند او پا دی معمولی غوندی خوشحالو مونگا خیرت تبا و برباد که مستی ده و مستی ده مستی دا قیده مونگ نپخ پلا و منلا دا زلنا دا قیدی سر چه کم لوازمات تی امونگو نمانل لکه چه تاسو دی زویلا واده کوه نو دا واده خو سر بیتا نوی چه لار شه و خدا دا مطوری سه و کور تیرا ولی واده خدا غده لیکن سیبا لوازمات اشتا که نشتا کور بجوڑه دویده
خزل با ان گور لبا کالے کے ان گور لبا جامع کے سنتی جامع بولا کے مہر باور کے ولی مبا کے سنتا توادن مکت للہ تلبا کے دا دنیا لوازمات تی لوازمات خامخا بکے مہر لازم دے نکاح لازم دا که مہر دے ورنکو نکاح دے ورنکلا قصہ دے خراب دا نشی کولے خزا بعد لوازمات داری که خامخا بکے لازمان بکے یا مسلمون کو که سر نیغ دا خوب را پاس دا استرگی مگی او دلتا جمعات تراغی او خوب درکاتونو کی خو یرا او دسے ندے کرے تو آئے منس کی نا نا دی سردہ لازم بدا چی مخی باو دس کے دا لازم خبر دا چی مخی باو دس کے کاو دس تیو نکو نو تد سار نشورو شو نور خطو پوری خو اگدر اکاتو نو کا نو بجے دا دی چی ثواب دیوشی نو گناہ بدیوشی دا لازم خبر لوازمات تی دا قرنگ دی کلمه شادت سر دیر لوازمات تی منچی راکل للار شو چی دا ما بلڈ پریشر دی ڈاکٹر راتا دارو لکی کہ دا گولے دا بلڈ پریشر علاج دے دے سر لوازمات شتا کہ نشتا ڈاکٹر بوئی گولے دا دا دارو بو سر خورے دا بو سر خورے او گولے مال گی نبزان ساتے غولو نبزان ساتے نو کتا دا بلڈ پریشر اگا گولے خورے او ور سر دے خواتا لپا مال گا خلی توا چے اگا بلڈ پریشر گولے دا لفیدہ در کئی غوری و سر خوری پریز و سر نکے فیدہ در کئی نا دقا رنگی کلمہ شادت سر دیر لوازمات تی لگا ندر دیر لوازمات تی و سر بازی با سر اللہ کسیم کی دارو سر بازی دارو بخوری کن نخوری گوری آقا گولے پیدا نکے دی سر و بازی کارون کول غوری چی مندر و جزاکات و غیر دی او پریز بکے لکسیم کی در ڈاکٹر دارو سر پریز کے کن نکے قسم دے کدر آقا نسخہ فیدہ در کی مادی او صدی خبر پولا دیو خان سے بھی یادو میں ڈاکٹر لطلیو ماغر ڈاکٹر وہ تا دارو لکل جدا والا وہ دی خان سے پریز بکے وی خان سے بسی تخوریس ہو یا روی بس دخو چی دلتا دی پیخور تراشا منو زمان دا گرد دا لم خوخی دا گرد لم خورم بس ویدا سے کار باو کے ڈاکٹر او خیارو چی کپا یوزل پیزا پریز کے دمی چی روجی بم نخورے غول بم نخورے خواگب بم نخورے پلان کے یقین نرے که خان بابا را لبیا راشی نرا شروع رو پا طریقہ طریقہ او خیار ڈاکٹرن دار چی سلی پا طریقہ طریقہ پوئی کی لگنے نیزی من کی واقع را آیا دا شو مولانا شرف علی تانوی رحمت مولانا شید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ وغالی بن کسو زمان دیا کابر دا دیو بن کیو کسو اگلی او سلی راگی جی سنگ راگی ناغا پیم خوالل امولی دی وی تسکی وی سیب زا پیم خورم وی دا سباو که چی نیم با خوری نیم خورا بیا با مال رازی نیم نیم خورا سم را چیلی خوالل نیم خورا مطلب ایداو که دا پی کون دا پیم بند کمانو دی بیا نرازی دکا پیم پا یودل پر خودل اسان کار نره گران کار اون نسوار پا خلکو پر نخودل پیم با پی سنگ پر ری نو اگو تی نیم خورا چی اگا مولی دی سنگ لالا اگوی که دا شیخ خو کنا دا نیم بیرا بانده نبندول دا شیخ خانه دی اون دیت لی خودل و دا غیر دا مطلب نو چی نیم جیز دی و طول جیز ندی و دا غیر مطلب دو چی پا طریقه طریقه پی دا شیخ بند کما نو دی با تیچ شی که غن بندو منو نجولا بشی مل رانه نشی او یا با رو رازی نا اگوی که دا خوزا نیم بیرا بانده نبندول اون دیت لی خودل اگو پر تکلیف دیمارو لگی خوزانی تین کلیو کٹ تا خیر زادی ٹھیک که خود تاپ توب شو میاشی ونیم پس پیر سیب لر آگی آگا تیر آگی که ناس توی حضرت دلیو پیجندم وی نا وی دلتا میں نا پیجنی پا پولیس ویرات با میں سو پیجنی دلتا با میں سو پیجنی وی ترا تزانو خوایا کنا وی دا آگا پی موالا موری دی من آگا پی موالا یلک استاخو شکل بالکل بدل شوی دی وی سیب کٹ نو سرا پاس ایدم تارا باندی نیم پیم بند کرل نو ماویچ که دا خوی دا نیم بین بندول نو کن می پری خودل نو کٹیو را سولو او ستک شما پریز میو کهو نو گورا طریقه سرا تا دین دا احکاماتم چلون بیر آگلی دی کنن آغا دا جاہیلیت زمانه و خلق داری رو سخت و گناهون سرا بلدو نو رو پا طریقه طریقه لاولتا وی لا تقرب الصلاة و انتم سکارا منزو وقت که با شراب نسکه بیارو یارا شراب که فیده مشتا خو نقصانات هم پا گشتا لاول و تداوی بیاور تا سوی
وی بس سچ تنی بو ہوتے دان ساتا وری آغا دور اس نرے خواہ اس پا کدا حکمتون نیشتا اور تس چسو حرام دید آغی نبا پاولا بس دان ساتے اگلو در اون بے زمانہ و جاہیلیت دورو خلق دقا سخت و گناہو رو زر بلدو اس خودا موپلا نسوچا پیدا مسلمانی ماحول دا مسلمان ہے بے باہر کیا خبرہ میں دے پورے کولا چھے سمی بے نا اگر نا خان بابا تاوی چھے لم مخرا مطلب ہے جنن با پیدا بند کم سبا بل اگر ڈرائیور تیو دا سے کارو کا چھے دارو شو رو خوما یو لپخو میں تیوام چول خوزت ریشو بیل ورشا ربانی دا گرد بند کر چھے نن اخیری ورد چھے وی خرو گاری شو بیتا ورطو کو یو کلو دو کلو لم پوختا دارو میں شروع کری دے دکاندار تا وی او غالباً چنن میرے دے گرد دلم خیری وز دا بیارا بائن داکتور بند کا وقی بخرو خدا بند خرو اللہ میں خور چی ناگومان ترہو رسید پا ناگومان کی مل شو پا موٹر کی سر خور خبر دادا دا مارونو چی پرے ضروری شیرے تا دا داکتور وی دا دارو خور نو تا با پریز خواما خواہ خی لازمان بخی نو دا دا گناہونا دا دا پریس سیزو ندی منگتے منے کریو پیسو نخشیرے دا پیو نخشیشتا نا نبی علیہ السلام فرمائی بے کبل نعمت استعمال کے لو دوا چے خدا دا دینا بہتر راکے سیو دیو خوالا اللہ دا دینا بہتر راکے کیلہ دیو خوالا اللہ دینا بہتر راکے دا دعاو کا وخ دیو خوالا چرک دیو خوالا پولو بے اللہ را دینا بہتر شیر راکے وہ کپے دیو اس کل دا بنوے چے دینا بہتر راکے دینا بہتر شتا نا دا بے چے اللہ دے کرے برکت وا چاو پے نہ بہتر شی بل نشتا دیکھ خدا ما شوم دو کالا صرف پپے گزار کی اللہ ولا غذا پیدا کر دا تو چے پے گون دے خدا کور پے دی وی سوچا رخ پل می خے غوا اغس کے خدا خوا دی پٹے گون دے دا غنم دا دارم ر زہر پدا پے کی وروا چو او آیا غ قیمتی پے دلا تباکی کنا تباکی اک پے کی دا غنم دا دانم ر زہر دے وروا چو اس کا نو بس دا گیا سر ختم شو دا پے دا غیر سر پا زہر و باندے بدل شو دا قرنگی کلمہ شہادت دا یو دیر قیمتی دا پیونم بہترین شیر دا روح دا پارا وچی دا گناہون دے و سر یو ذکر کنا دا کلمہ شہادت سر لال ختم شو دا پریز ونشو گن دے و سر مرگرے کن شیخ عطر سر دے گن مرگرے کن خوشمہی لال ختم شو دا رو سر دے بد پریزی اکرلا اثر لال ختم شو نا پریز بہت سرکے باہر کیفو اغا سری چی اغلا اللہ تعالی ویتوی دا ولو تلا چی ویتلو نو دا می دی پوری وی چی دا اللہ دا دوزخ و دا جنت پیدا کری دی دا بنیز دیوی دا قیامت رستا دا قیامت میدان تا نو اللہ تعالی با اعلان بو کی فرشتی چی دا فلان کی دی دا دوزخ پزے کم خوروان شی جنت تا نو رب ما هذه البطاقة مع هذه السجلات خدا دا پوٹینے کا آغا سشے دے دے دمرا غاٹو گناہون سرا اللہ بسوئی اللہ ویدا زمان نم دے کلم شادت وی اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول زمان دا نم ولا ذکر اللہ اکبر زمان نم سرا کدا دا دا او اسمانون ازمہ کی پا یو چابلی کی واچے او دا اللہ دا نم پا بل چابلی کی واچے دا اللہ نم با پی وزن داری او گوری دا شرط میرا تو لگا پی قیمتی شیدی خوچے زہر پکی نی دا اللہ نم وزر دار دی قیمتی شیدی خو زہرو نبی ساتے گناہون زہر دی اگر نبی ساتے زمارونو کلمہ شہادت دا قیمتی شید چھو خبلو بچو تا اسو منستا بچی دی پلو بچو تا کلمه شهادت پا خواد من دا مشران دیر عجیبه و زنانه دیر ناشنا چه ما شون به غیق کیوا چه و ما شون به پجرا شو نسه بیوی اللهو للو للو اللهو لاللہ نم بیو تا مخ کیو رو دی کلمه شهادت نبغیر دنیا تا چرا شی نیم گره ی اس انگا چه ما شون کل پیدا شی نپخیق وقت کی بان پا گس کی قامت حضرت حسن و حضرت حسین رضی اللہ عنہما کی دوالا پیدا شوی دی نبی علیہ السلام علیہ تلے دی یولیم پا غوکی بانگ او پا گز غوکی اقامت او بلیم پا غوکی بانگ او پا گز غوکی اقامت ویلے دی ناستاش او چی کلتا جمعات ترازی
بانگ وے نو بس دا یو ٹکی ڈیرو کنا چی حی علی الصلاۃ مانزل رازا نا دا بپا کی خام خواوے چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ یاوی اشہدو اللہ الہ الا اللہ یاوی اشہدو ان محمد الرسول اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ گورا قیمت تے گورا او چی خلق جماعت تراشی او دل تبیات اقامت شروع کے نو پہ اقامت کی بدا لے رو کنا جلے پہ خدای مبا خود رے گے نا بیا باوے اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ اشہدو ان محمد الرسول اللہ او حضرت آدم علیہ السلام چی اللہ پا جنت کی پیدا کرو اللہ عرش تے وقتل اللہ اکبر اللہ پا عرش لکلی شویو اشہدو اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ دا خپل نوم سره دی بل نوم دا چا نوم لیکلی دی دا ستا په اولاد کې پیغمبرانو کې خیر پیغمبر دغه نوم می لیکلی نو علما لیکي چې حضرت آدم علیہ السلام کله دا بی بی حوا سره نکاح کېدا وی مہر والا ورکا اللہ مہر سے توئی ورکا مہا سوالا ورکم وی آغا زمان نم سر چی دا چا نم لکلی دی پاغت درود شریف ہوئے دا مہر شو او چی بیا حضرت آدم علیہ السلام دنیا تراکوز شو او جلل بے نو بیا بے اللہ آغا زمان بچے چی دا آغا نمستا دا نم سر لکلی شوئے دی اللہ دا آغا پا توسل دا نسوال کو اللہ ما ماف سمر مزیدار جوڑا شو سمر علا بہترین دا کلمات جوڑا دا الفاظ جوڑا اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولہ یا اشہدو ان محمد رسول اللہ دا کلمہ شہدہ تدی باندی صلی مسلمانی گی کدا دی اوی مسلمان شوی او کدین دین کارو کو نو کافر شوی دخل دشمن شوی پدی کلمہ صلی اللہ دوست گردی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لچے اللہ کل نبوت و پیغمبری ورکلا نو حضرت ابو بکر صدیق کہ من پٹولو کہ اول نمبر مسلمان گنو نو پسے اول نمبر مسلمان گنو دا کلمہ غٹولو نمخ کی ہوئی او پخدو کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ من اول نمبر مسلمان گنو پسے گنو دا کلمہ شہادت ہوئی او پالکانو کہ نابالغو کہ من اول نمبر مسلمان حضرت علی رضی اللہ عنہ گنو نو پسے گنو دا کلمہ شہادت مخ کی ہوئی او پا غلامانو کہ حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ من لنبی مسلمان گنو نو ولی منگا لنبی مسلمان گنو پدی وجہ چی دا کلمہ شہادت ہوئی او قبول حبتا من دا خدے دشمن وائیو او ابو جہل تا دا خدے غد دشمن وائیو پسے وجہ ورتا وائیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیاسی روانہ نوا دا بادشاہ روانہ خوئے نوا حضور پاک لجرگرا وسط ابو طالب لجرگا دا مکی دا اشرافو دا مشرانو جرگیرا وسط که خدا غوالی منگور کرو قوم خواندی منگل پخر دا چاپا دا چاپا لرگو تیک دی یوانا کسو خوخی بادشاہ غوالی اسے مشر کرو مال غوالی جسم غوالی ولی ورکو جگل نا پا مال دا نا سیاست تا او نا جگل پا مندے دا اونو پا بادشاہ دا اونو پا خضا دا جان پا صدی پا دا کلیمہ ابو طالب نبی علیہ السلام را گفت را بس دا قوم مقابلہ نورا گرانا دا قوم دے باقی خپا کی گی او غم جوڑے گی اتا نمانے کئی تا اس بالکل نمانے کئی تا دیکھ پل کار کوا خورا دی دا خدای دا خدایان مچیلا تدوی دین مچیلا اللہ نبی علیہ السلام مبارک سرگو کیوف کیو گر دے دے خپشو ذکر دے سوچ راگا چھے کاکا جی مرانا جو اللہ سلی یوازی پاتے کئے گا من نوی جلد او سوی ورطا وی کاکا جی دا خلا خضا دا او بات شید او مال دے کدا ٹول قوم غون شی او پر یو لاس کرا تسپومے کی دے او پر یبل کرا تنور کی دے کدا کم کلمہ ماتا اللہ بیلے دا قسم دے کدے نوارو خیر دے کاکا جی کتا دا قوم نتنگی تانا نگیلہ نکوما بس ٹک شو اللہ میں اس تنے اللہ کو اثرش تکنا اور روان شو نو ترولا داغی کافر و مخ کے آواز ورکو اے دیکھو ناشا تا سکیا کہ دبا دی آواز پریدم چھ سد اخوا خی کورا دی خلق و لاس خلاس تر مرگ پوری بری زمر گرے اے ابو طالب چی دب ذکر لما اقل دل تکار نکی باس اگا ابو طالب چی دب پیغمبر علیہ السلام سومر مددو کو سمرہ داڑے والا ورکا اور تپتا وچے رشتوں نے پیغمبر دے وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ عَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ ما تپتا دا
چه ده پیغمبر علیه السلام دین ده طول و دینونو بهتر ده. از خبریم کلمه شهادت پا قسمت که نو لا جهنم تا ورسید. لکه نبی علیه السلام مبارکه نا چا تپوس که ابو طالب خو بستا دفاع کولا ستا مدد که و طالب من ده تر روالی سا فیده ده و ترسول ده ویو ویو را کوت فیده و ترسید ده. ادادا چه ده قیامت پا وز به دیخ پو تا ده ارس کروت که پرتیوی ابا دو نگرمی چه دماغ به خود کیگی که زنوی جهنم لا ده تقوه که بپروت بچ نشده ورمه ولی کلمه شهادت نو. ابو جهل د مکه سردار دی او بدر کې چې کلا مردار شو عبدالله بن مسعود وی چې نبی علیه السلام را تو فرمایل اواز یې وکړو بې څوک بلال چې دا خبر بر وړي مالا څوک بر وړي مالا به خبر دا ابو جهل چې څه شو وی چې ورلم نه لاسونو کې پروت و خو یخ پخ پروت و سر لاس یې نشو لقول کې ودرېدم یو ټوپ مې پې ووه په سینه سوکه میزه عبدالله بن مسعودیم او دا پلان که زویا دومره لوړه سینه برې ده چلی دي وایي ما ورته وایي چې سر دې پرې کوم څه پېکې نبی علیه السلام لوړم وایي ما ته وایي چې سر مې پرې کې نو لږ اوږد پرې کا سینې سره جوخته چې زما سر په نورو سرونو کې پروت چې د سردار سر ښکاري ای مه چې دا ارمان خو دې پوره کوم خو اوس دې د نبی علیه السلام متعلق څه خیال دی بس خو ملګري ده نه وتښتېدل یو کم او یا دغه دې مردار پراته دي تا نه م سر پرې کړو وایي ما ته وایي چې په کومه ورځ یې د پیغمبرۍ دعوه کړې وه او په هغه ورځ مې څومره بدې شو نن مې هغسې بدې شي دا ورته ووایه ته د هغه قبر کلمې شهادت قسمت کې نو سر مې ترې پرې کړو او حضور پاک له مې یوړو د الله رسول هذا رأس عدو الله ابي جهل دا د خدای د دشمن د ابو جهل سر دی شکرې منځو که نبي علیه السلام شکرې د الله دا کړه دقه کلمې شهادت دا کامل شی دی که دا وا خو ډېره ښه ده خو د پرهیزونو نه بیا ګورې پرهیز به ورسره کوې او که دا کلمې شهادت نه وه نو غرق یو غرق ذکر خو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ که آخر وقت دا کلمہ دا چا پخل رالا جنت تا بداخل شی آخر وقت دا چا پخل رازی چی دا دی کلمہ سرے گوری پریس کلی حالا با فیدہ در کئی آخر وقت دا چا پخل دا کلمہ رازی چی دی سرے جب بلد کلی آخر وقت دا چا پخل دا کلمہ رازی چی دا دی کلمہ دا دشمنانو تی خپل دشمن ویلی او که دا کلمه دشمن تی خپل دوست وی او دی کلمه سر جب بلده نکلا او پریزه نکلا بیاد خدای خیر کنو رب العالمین دی زمون خیر وقت کی پا خلی کلمه شهادت نصیب کی دعا که چه اللہ زمون ایمان نصیب کی اللہ تا زمون خیر وقت کی کلمه شهادت نصیب کی خدای پا جب هم دی کلمه ورد پا دنیا کی پا جن کی او پاخ زن کدن کی اللہ را ولی خدای زمون ایمان نصیب کی خدای زمون دا زوال دا ایمان نو ساتی خدای دا کلمه مبارک سرم جب بدده که اللہ دا نبی علیہ السلام صحیح امتیانم جوڑ که اللہ دا حضور پاک تابیدارم جوڑ که اللہ من سوچا مسلمانان جوڑ که خدای دا کفر و شرک و نفاق نمو ساتی بای دوستان بیماران دیدو که چه اللہ تعالی و لشفا ورکی جسو قرضداران اللہ قرضون اخلاص که اللہ زمون دا حلال و فراخ روزی نصیب که اللہ که چا اولاد نیتا ولا اولاد ورکی خدای که دا چا ناری نا اولاد دی ناری نا اولاد ولا ورکی اللہ کسو پریشان حال دی پریشانی پا خوشحال و بدل که رب ذو الجلالہ من دا مخلوق دا شر نو ساتی خدای دا بی اتفاقو نمو ساتی خدای دا بیزت روزه نمو ساتی اللہ دا نبی علیہ السلام پر اولی شیوی دین زمون جند و زمون مرگ نصیب که اور اللہ خیر وقت بخلی دا کریمہ نصیب که لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا محترم و عوردن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پا دی 648 نمبر کیسٹ کے تاسو پا کلمہ شہادت باندے بیان رورے دا دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گی اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سرحوز کے دا ناصر خان اور حیدر خان سے ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نا تر لاسکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255 29 12
کاش چې مدینه وې او بزوې.